السلام عليكم. سبحان خان زي بنور سرا عظيم دي يو شروع کالو جنية جي بابا سرائي دا وادا کرده و بابا چه دي عمر نبیتا کالا دي بلکه دي کم معلومات تي هم بتا زرا شریکو ما زمون دا ویلو سر نوالا در آخر پورو گوره داغا جنية وای چه دا بابا خاصات لما دا بابا دا کاسمیتک دکانو بلکه بابا خاصبا ما سودا کبلا یوزل بابا مالا پا گیپ کیس پری راکو او ما تي خوی چه داستا شو بابا سره د ماهی نبا چې د مینه پیدا شوه او هغې ته زمونږ کویدنه تیاره شوه بلکې اسلام دا اجازت هم ورکوي د دغې جنۍ دا خبرې به هم تاسو واورئ راځئ د جنۍ دا خبرې تاسو هم پله واورئ مجھے ایسا لگتا تھا کہ جب میں دو تین دفعہ ان کی شاپ پہ گئی تو مجھے ایسا لگا کہ ان کی کاسمیٹک جیسی ہے ویسی کاسمیٹک شاید کسی شاپ پہ نہیں ہے تو ایسی ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ بڑھ گئی ہماری جی بالکل میں نے ہی کیا تھا پہلے محبت کا اظہار جی میں نے کہا کہ میں آپ سے پیار کرتی ہوں تو مطلب انہوں نے بولا کہ کیسے میں تو مطلب اتنی داغی جی نہیں خبر تا سوا اور دی جی زبا بابا خاصت لما اور بابا جی نے نو ماتا داغا سے سپری گپ کو داغی نا بات جی نے نو بابا سادا مالی را زیادہ مینا پیدا شوا اور مون جی نے نو کوئی دنو کڑا لی را خا خبر دا جی دا یو پیتو کالو رو بودا دے او آغا سر را شروع کالو جی نے کوئی دن کوی داغی نا بات جی دے وی زمونگ وادو شو او در پخط طریقہ مانی بلکی دا ام اسلام اجازت ور کبی او دا دیر خواستہ خبر دا او بلکی اللہ پاک تی دا سے دیر کی زکا چی دا پا اسلام کے نو دا غا معلومات و مون دا شرک لو میں درم جبیل بستا تو مخشو تروس پونے جنس سسرے میں سبسکرائب کے بسرے گیم دینے شو کو سلام